أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقالت اليهود أو يهود ليست النصارى ندي عيسایان على شيء پسسیز باندې ندي پسسیز باندې د دیننا وقالت النصارى او عيسایان ليست اليهود ندي يهوديان على شيء پسسیز باندې یعنی پسسیز د دیننا وهم يتلون الكتاب حالانکه دوی لولي دی تلاوت کوي الكتاب د کتاب كذلك هم دارنګي قال الذين ويلبه کسانو لا يعلمون چې هغه علم نو مثل قولهم فمثل د قول د دوی فالله يحكمون پس الله تبارک وتعالى به فیصلو کی بینهم د دوی پمینس کې یوم القیامت په ورځ د قیامت فيما كانوا په هغه سکه کانو چې ودی فيه په هغه کې یختلفون چې اختلاف به کولو په دې ایت کریمه کې الله تبارک وتعالى ارشاد فرمایي چې يهوديان او عیسایان با په یو بل باندې دا الزام لګو يهوديان به چې عیسایان په سملار باندې نه دي او عیسایان به چې يهوديان په سملار باندې نه دي يهوديان به د عیسایانو دین ته غلط نسبت کو او عیسایان به د يهوديانو دین ته نسبت د غلطوالي کو چې دی په سیس باندې د دین نه دي یعنی د دې د دین هیڅ دین نه دی الله فرمای حالانکه دی تلاوت د کتاب کولو دواړو ته الله آسمانی کتاب ورکړو يهوديانو ته تورات او عیسایانو ته انجیل دا ورته الله تبارک وتعالى ورکړو الله فرمایي چې دا سه خبره به هغه خلقم کولی چې چا سره علم نو یعنی هغه خلق چې هغه د بوتانو عبادت کولو هغه به د اور عبادت کولو هغه به د ستورو عبادت کولو او د ستورو متعلق به د هغه ګډي وړي عقیده وي نو هغه گمراه خلق هغه هم دا سه خبره کولی چې عیسایان او يهوديان په سبا باندې نه پويږي او دا خو الله کتاب نه دی او دا خو الله دین نه دی نو هغه شان خبرې دیم شروع کړي یعنی په دې معاملې کې دی دغه کافرانو سره یو شان شو الله فرمایي چې د دې د فیصله به د دې د خبرې په ورځ د قیامت باندې فیصله کیږي یعنی حق خبره داوا چې يهوديان د خپل دین باندې صحیح او عیسایان په خپل دین باندې صحیح چې کله نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم راغلو نو بیا دې ټولو ته حکم او چې تاسو په قران باندې عمل وکړئ او حضور نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم خاتم النبیین اخیری پیغمبر دی په دې باندې ایمان راوړل نو دې په خپل منځ کې په دغه خبرو کې لګیاو وقالت اليهود او يهوديان ليست النصارى ندي عیسایان على شيء پسسیز باندې یعنی پسسیز باندې د دین نه یا د دې د دین هیڅ نه دی وقالت النصارى او عیسایان ليست اليهود على شيء چې ندي يهود على شيء پسسیز باندې د دین نه یعنی د دې د دین هیڅ نه دی د دې د دین هیڅ دین نه دی وهم يتلون الكتاب الله فرمای وهم يتلون الكتاب دا وو حالیه دی و معنی مونږ چې حال دا دی وو دا کله کله راځي په معنا د حال باندې دی وو ته وو حالیه وي وهم يتلون الكتاب حال دا دی یا حالانکه دوی لستلو کتاب كذلك هم دارنګي قال الذين ويلهغ کسانو لا يعلمون چې دوی ته علم نو مثل قولهم په مثل د خبرې د دوی څنګه چې دی یو بل تکم نسبتونه کوي دا سه هغه خلکم نسبتونه کول چې هغه ته علم نو یعنی مراد تنه مجوسیان او بوتان او عبادت کوونکي دي فالله يحكمون الله به فیصلو کی بینهم د دوی په مینس کې یوم القیامت په ورځ د قیامت فيما كانوا په هغه سکه کانو چې ودی فيه په هغه کې یختلفون چې اختلاف به کولو ومن اظلم او سوق د ډیر ظالم ممن د هغه چانا منع مساجد الله چې من کوي جمعتونه د الله تعالی ان د دې خبرنا یذکر چې ذکر کړي شي فيها پدې کې اسمه نوم د الله وسعا او کوشش کوي فی خرابها پروانولو د دې کې اولئک دغه خلق ما کان لهم ندی مناسب د دوی د پاره ان يدخلوها چې داخل شي د جمعتونو ته الا خائفین مگر یریدون کی لهم فی الدنیا خزي چې دا کارو کو لهم شتد د دوی د پاره فی الدنیا په دنیا کې خزي رسوایی ولهم او شتد د دوی د پاره فی الاخرته په اخرت کې عذاب عظیم عذاب لوی په دې کې الله تبارک وتعالى د هغه خلکو ذکر کوي چې هغه په خپل باندې ځان ته اهلی کتاب وي په خپل به ځان ته عیسایان او يهوديان وي او داسې وخرالو چې هغه په فلسطین باندې د يهوديانو نه د انتقام غستو د پاره په فلسطین باندې لشکرکشي وکړه بیت المقدس ویران کو او په هغه کې ډیر وخت پورې
عبادت نه شیدې نو دا خلک منې کول. دغه شان کفار مکه حضور نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم مسلمانان په ډیر وخت پورې د مسجد حرام کې د عبادتونو نه منع کړو. نو الله فرمایي چې څوک د الله د جمعتونو نه د الله جمعتونو د دې خبره نه منې کوي چې په دې کې د الله ذکر وشي او د دې پروانولو کې کوشش کوي، الله فرمایي د دنه زیات ظالم څوک کی دي شي، یعنی دا د ټولو نه زیات ظالم دی. الله فرمایي پکار خدا سي وا چې د جمعتونو ته په یاره باندې داخليدل ځکه چې دا د الله کورونه دي. نو چې دا کار چاو کو چې د الله د ذکر نه خلق په جمعتونو کې منع کړل، د جمعتونو پروانولو کې کوشش وکړو، لهم فی الدنیا خزي ولهم فی الاخره عذاب عظیم. په دنیا کې به هم رسوایی په نصیب وي او آخرت کې به هم ورته لوی عذاب ملاويږي. ومن اظلمو او سوق د ډیر ظالم ممن د هغه چانه منع چې منع کوي مساجد الله جمعتون د الله تعالی ان د دې خبرنا یذکر چې ذکر کړي شي فيها پدې کې اسمه نوم د الله تبارک وتعالى وسعى او کوشش کوي فی خرابها پروانه ولود د جمعتونو کې اولئک دغه خلق ما کان لهم ندی مناسب د دوی د پاره ان يدخلوها چې داخل شي د جمعتونو ته الا خائفین مگر یریدون کی لهم شتد د دوی د پاره فی الدنیا په دنیا کې خزي رسوایی ذلت ولهم او شتد د دوی د پاره فی الاخرته په اخرت کې هم عذاب عظیم عذاب لوی. ورپسې آیت ولله المشرق والمغرب او د الله د پاره دی خاص د الله د پاره دی مشرق او مغرب. فاینما تولوا پس کم طرف ته چې مخ واړوي فثم وجه الله نو اخوا خپل معنا د وجه الله مخ د الله دی، یعنی اغه سمت د الله دی. ان الله واسع علیم بشک الله تبارک وتعالى وسیع رحمت والا دی او علم لرونکي دی. بعض کسانو بداویل چې دا قبله چې دنو دا د خپل خصوصیت دی، دا قبله د خپل خصوصیت دی، د دې طرف زکه د خلق منځونه کوي. نو الله تبارک وتعالى د دغه طرف د فضیلت ذکر وکړو چې الله کوم طرف مقرر کی نو بس دا ټول طرفونه د الله دي، مشرق هم د الله طرف دی، مغرب هم د الله طرف دی. چې کوم طرف الله مقرر کی نو هغه طرف چې دی هغه د الله د عبادت او د الله د رضا د حاصلولو ذریعہ ده. يهوديانو په مشرق طرف ته عبادت کولو، د هغه نه مخکې او عیسایانو په مشرق طرف ته عبادت کولو، هغه هغه مکان شرقیه لفظ دی رستو براشي چې د عیسی علیه السلام پیدایش د مشرق طرف ته شوی. يهوديانو به د بیت المقدس کې د فلسطین کې چې کوم بیت المقدس ته د طرف ته عبادت کولو. مسلمانانو هم اول هغه ته عبادت کولو، بیا دویمه سپاره کې براشي نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا غختل چې زمونږ قبله د خانه کعبه وګرځي. نو الله تبارک وتعالى ولا قبله خانه کعبه وګرځول، خانه کعبه طرف ته ټول مسلمانان دا مخ کوي. نو دا د دې خبرې یو وضاحت الله تبارک وتعالى کوي چې دا ټول د الله تبارک وتعالى طرفونه دي او کوم طرف ته چې تاسو د الله رضامندی لټوي الله تبارک وتعالى ته مخ کوي. دغه د الله تبارک وتعالى سمت او جهت ته. ولله المشرق او د الله د پاره دی مشرق والمغرب او مغرب. فاینما پس کم طرف ته تولو چې مخ واړوي تاسو فثم وجه الله نو دغه سمت او جهت د الله دی. ان الله واسع علیم بشک الله تبارک وتعالى فراخ رحمت والا دی او علم والا دی. وقالو او دی وایدا يهوديان اتخذ الله ولدا الله نیول دی زوی، یعنی د الله زوی دی. سبحانه پاکی د الله لاره د خبرنا بل له ما فی السماوات والارض بلکې د د پاره هغه سوچ په اسمانونو کې دی والارض او پسمکه کې دی. کل له قانتون کلن طول سيزونه له د پاره قانتون فرما بردار دی، تابعداری کوونکی دی. بعض خلکو بداوي رستو براشي وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله. يهوديانو بوي چې عزير عليه السلام د الله زوی دی او عیسایانو بوي چې عیسی عليه السلام د الله زوی دی. نو د دې ځکه د دې اجمالاً ذکر کیږي، رستو تفصیل را روان دی په لسمه سپاره کې. وقالوا اتخذ الله ولدا او دی ویل چې الله زوی نیولې دی. د دې خبره تردید کوي الله تبارک وتعالى چې الله لا د دې خبرونه پاکی ده او دا بیا تفصیل سره ذکر شوی دی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د امت ته فرمایا قل هو الله احد چې الله یو دی، الله الصمد الله بے نیاز دی، لم یلد ولم یولد نه د چانه پیدا دی نه د نسوک پیدا دی، ولم یکن له کفوا احد او سوکم د همسر او د برابر نشتا. دغه صورت سوره اخلاص وی او په دې کې توحید چې دینو دا مکمل ذکر شوی دی.
دې ځکه اجمالاً ذکر دی چې دی وی چې الله زوی نیولې سبحانه الله له دینه پاکی ده بل له ما فی السماوات والارض بلکې دا ارس خدای الله تعالی دی په اسمانونو کې دی او په پزمکه کې دی کل له قانتون ټول الله تبارک وتعالى فرمانبردار دی بدیع السماوات والارض پیدا کون کې د اسمانونو او د زمکه دی یا بدیع السماوات والارض جوړون کې د اسمانونو او د زمکه دی یا بدیع السماوات والارض ایجاد کون کې د اسمانونو او د زمکه دی ګوره بدیع ویل کیږي یا ابداع ویل کیږي یو سیز د نیست نه هست کول د نشنه یو شیش تکول دې ته په عربی کې ابداع ویل کیږي او د دین لفظ د بدیع جوړ دی دا په تاسو لراشي دا صفت مشبہ دی لکه لطیف سمیع بصیر خبیر دا سی بدیع لفظ دی د فعیل په وزن باندې راځي دا صفت مشبہ دی ته ویل کیږي نو بدیع هغه ذات ته ویل کیږي چې هغه یو داسې سیس جوړ کی چې د هغه مخ کې مټیریل نوي یعنی اوس مونږ یو ترکان ته وي چې میز جوړ کنه هغه به تختی ورکو هغه به میخونه ورکو ګیلو بغواړي بیا په پټه غواړي مټیریل بغواړي نو هغه نه به میز جوړي خو الله تبارک وتعالى داسې ذات ته چې هغه اسمانونه او زمکه جوړ کړي دي د سنې جوړ کړي دي بغیر د نقشې نه بغیر د مټیریل نه بغیر د سیس نه الله تبارک وتعالى په خپل قدرت کامله سره دا جوړ کړي دي نو بدیع ویل کیږي یو هغه بدیع د ابداع نه د ابداع ویل کیږي یو سیس د هست د نیست نه هست کول د نشنا وشتا کول او د عدم نه وجود ته د عدم نه وجود ته راوستل خو په داسې طریقې سره چې د هغه مخ کې نمونه یا خاکا یا د هغه ماډل او مټیریل دا موجود نه وي نو بدیع السماوات والارض الله تبارک وتعالى پیدا کون کې یا ایجاد کون کې د اسمانونو او د زمکه دی او اذا یادا سی وای چې بدیع السماوات الله جوړون کې دی بغیر د ذریعہ نه بغیر د نقشې نه بغیر د مټیریل نه بغیر د سيزونو نه السماوات والارض بلګ ګران شي دا وای چې بدیع السماوات والارض الله تبارک وتعالى پیدا کون کې یا ایجاد کون کې د اسمانونو او د زمکه دی و اذا قضى امرا او هر کله چې الله فیصله وکړي د یو کار فانما نپس بشک خبره ده بلنه ده یقول له اویدتا کن شا فیکونون شی دا الله تبارک وتعالى قدرتونه دي چې د اسمانونو او زمکه څنګه جوړ کړي دي بس الله ورته فرمایلی دي کن چې تاسو شی فیکونون اغشی موږ وایو الله کن فیکون ذات ته دا کن باندې بیا علماء وضاحت کړي دي چې دا کن هم داسې نه چې لکه دا په خلی باندې ویل کیږي د دې مثال د انسانانو ته داسې دي چې الله کوم سیسته او چې شان بس هغه شي وقال الذين اوای هغه کسان لا يعلمون چې علم ورته نشته لولا يكلمنا الله ول خبر نه کوي زمون سره الله تعالی او تاتینا آیه یا ول نروړي مونږ ته یو نشانی کذالک هم دارنګي قال الذين ويلبح كسانو من قبلهم چې د دین وړاندې تیر شوی دي مثل قولهم فمثل د خبرې د دوی تشابهت یوشان شوی دي قلوبهم زړونه د دوی قد بينا په تحقیق سره مون واضح بیانو الآیات آیتنا نشانه لقوم د هغه قوم د پاره یوقنون چې هغه یقین لري په دې ته کریمه کې د هغه خلکو ذکر کوي چې هغه به چې الله زموږ سره خپل خبري ولې نه کوي یا مونږ ته په خپل باندې س نشانی او س معجزه ولې نه وروړي حالانکه الله تعالی په خپل باندې د مخلوق سره خبري نه کوي د پیغمبرانو سره الله تبارک وتعالى ضرور خبري کړي دي او بیا وی چې دی مونږ ته نشانی ولې نه وروړي نو نشانی خودي تراغله ده نشانی د الله تبارک وتعالى د طرف نه د ټولو نه لویه د حضور نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم ذات با برکاتو او تاسو له بلسمه سپاره کې راشي چې الله تبارک وتعالى نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته کله د دین اسلام د خورولو حکم وکړو نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته وی چې تدی ته وایا چې فقد لبست فیکم عمرا من قبله افلا تعقلون تاسو ما ته نن د دروغجن نسبت کوي یا زما په خبره یقین نه کوي یا زه تاسو ته وایم چې یا ایها الناس قولوا لا اله الا الله تفلحوا اے خلق لا اله الا الله وای نشته د لایق د عبادت مگر یو الله دې نو تاسو به کامیاب شئ نو تاسو ماته د ساحر او د مجنون نسبت کوي فقد لبست فيكم عمرا من قبله افلا تعقلون سلويخ کاله ما د تاسو سره تیر کړی دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام او ته فرمایي ما تاسو سره یو عمر تیر کړی دی یو زمانه مې تاسو سره تیر کړی دا خیانت مې نه دی کړی دوکه مې نه دی کړی دروغ مې نه دی ویلي نو د حضور علیہ الصلوۃ والسلام په مکه کې د سلويخ کاله وخت رول د خپل باندې یو نشانی و
داسې وخت چام نو تیر کړی چې هغې په هر ځای کې د رښتیاو لمن راټینګه کړې وي د دروغو سهارې نه وي اغستې داسې شخصیت چې د چا سره په دې 40 کال عمر کې دوکه نه وي کړې داسې شخصیت چې هغه په 40 کال کې دروغ نه دی ویلي داسې شخصیت چې هغه په 40 کال کې چا سره ظلم او زیاتې نه دی کړي نو دا په خپل باندې یو معجزه وه فقد لبست فيكم عمرا من قبله افلا تعقلون نبی علیہ السلام فرمایي ما د تاسو سره یو عمر تیر کړی دی نو تاسو د عقل نه کار نه اخلي نو کدی د عقل نه کار غستون دي سره نخه او معجزه په خپل باندې موجوده وه الله فرمایي چې دین د مخکې نادانانو په شان دا وی چې الله مونږ سره خبرې وکي یا مونږ ته ځان له نه خراولي نو همداسې خبره به مخکې خلکو کولی د دې او د هغې زړونه دا یو شان شوي دي الله فرمایي چې دا کم خلق یقین کوي الله هغې ته خپل نښې او خپل معجزات بیانوي وقال الذين او وايي هغه کسان لا يعلمون چې دوی نه پوهیږي لولا يكلمنا الله ولي خبرې نه کوي مونږ سره الله تعالی او تأتينا آیه یا ولي نه وروړي مونږ ته سنخه كذلك هم دارنګي قال الذين ويلبه هغه کسانو من قبلهم چې د دین وړاندې دي مثل قولهم په مثل د خبرې د دوی تشابهت قلوبهم یو شان شوي دي زړونه د دوی قد بینا په تحقیق سره بیانو مونږه الآیات نخي واضحه بیانو مونږه نخي لقوم د هغه قوم د پاره یوقنون چې هغه یقین کوي ان ارسلناک بشک مونږ ته لګلې اے محبوب صلی الله علیه وسلم بالحق په حق باندې په رښتیا باندې بشیرا ونذیرا زیر ورکونکي او يرونکي ولا تسأل واستانه به تپوس نشي کولی عن اصحاب الجحیم فباراد دوزخیانو کې الله تبارک وتعالى نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته تسلی ورکي اے محبوب صلی الله علیه وسلم د خلکو په خبرو پسې مزه ته الله تعالی په حق باندې بشیر او نذیر لګلې بشیر د بشارت او د زیر نه دی او نذیر د يرولو په معنا باندې چې اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته الله تعالی زیر ورکون کې د الله د نعمتونو د جنتونو د دې زیر ورکون کې د الله د رحمتونو لګلې او يرون کې د الله د عذاب نه لګلې او کوم خلک دوزخیان شو ولا تسأل عن اصحاب الجحیم او استانه بعد دوزخیانو په باره کې تاسو نه کیږي یو ځای کې یو کسانو غوي ک په دنیا کې دونه خلک کافران مري او کومګه ولا تبلیغ له مونږه ولا لا نړو مونږه وته دعوت ورنکو نو مونږ نبی الله تاسو کوي نو مو ورته داسې خو چې په قران او حدیث کې دا خبره نشته وینه دا مونږه د امیر صاحب خپل ویلي دي نو امیر صاحب خو ته ویلي دي خو یو انسان په یو ځای کې یو کافر په یو ځای کې کافر مړ کیږي ستانه بستا د اعمال ته پوس کیږي ستانه بستا د بچو ته پوس کیږي تعدیل حلال راوړي دي که حرام دی ولا راوړي دي ستانه بستا د کور والا ته پوس کیږي ستاسو د خزه ته پوس بستانه کیږي تعدیل چا په اسره باندې پرې خو دي ته په خپل باندې د بل ته د رسول اهل یو کنه ته په خپل باندې په قران او په حدیث باندې په دین اسلام باندې پوهیږي او کنه پوهیږي نو د دې ټول سوزونو نه پسم که یو سړی د ټول ارث د علم نه باوجود یو سړی عالم دی خپویم دی هغه سره وخت هم شته بیا یو سړی کافر مړ شو نو د دنه د تپوس نشته ځکه چې دا نبی رسول الله والسلام نه اوچت ذات خو نه دی د نبی رسول الله والسلام نه دا ټول امتیان چې راجمه کې دا یو ولی ته نه رسی دا ټول امتیان سره د اولیاء او راجمه کې یو صحابي ته نه رسی ټول امتیان او اولیاء او صحابه چې راجمه کې دا یو پیغمبر تم نه رسی او ټول پیغمبران چې راجمه کې دا ذات به برکات د حبیب کبریا جناب محمد مصطفی صلی الله علیه و آله وسلم ذات او شخصیت ته نه رسی نو چې هغه ته الله فرمایي چې ولا تسأل عن اصحاب الجحیم ستانه به د دوزخیانو په باره کې تپوس نشي کولی نو زمانه ستانه بولی تپوس کیږي د بعضی خلک د ځان د پاره د خپل د بسترې ګرځولو د پاره د دلیل ګرځي چې مانه به تپوس کیږي چې په چچنیا کې یو کافر مړ شو نه ستانه تپوس نشته کته په یو ځای کې ست په دې باندې مامور وي او ستا دا وس رسیدو چې ته یو ځای کې یو سړی د یو خبره نه منې کې منع کولی شي نه منې کا لکه یو سړی دی هغه کندې ته ورځي کې پتا باندې لازم دي یو ډون په لار روان دی کندې ته ورځي کې تا باندې لازم دي چې هغه ته आवाज وکړي خو که یو بینا سړی په خپل کندې ته ټوپ کوي او په خپل مرزه کندې ته ټوپ کو نستانه د هغه په باره کې تاسو نشته الله فرمای ان ارسلناک بالحق بشیرا ونذیرا اے محبوب صلی الله علیه وسلم مونږ ته لګلې په رښتیا باندې بشیرا ونذیرا زیر ورکون کی او يرون کی ولا تسالو او استانه به تپوس نشي کولی عن اصحاب الجحیم په بارد خاوندانو د دوزخ کې ولن ترضى عنك اليهود او هرگز برازی نشستانه يهوديان ولن نصارى او عیسایان حتى تتبع ملتهم تر سوچ ته پیرویو کې د ملت د دین د دی قل ورته فرمایا پیغمبر صلی الله علیه وسلم ان هدى الله بشک هدایت د الله
خودنه د الله هو الهدى هم دا هدایت ته هم دا صحیح لار ده ولئن اتبعت او کچره تابعداریو کې تو اهواهم د باطل ارزوګانو د دوی بعد الذي پس د هغینا جاءک چراغله د تا تا من العلم د علمنا مالک نبوي استاد پارا من الله د الله د عذاب نه بچکون کې من ولي سوک دوست ولا نصير او نسوک مددگار. الله تبارک وتعالى الفاظ د نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته استعمالي خو خطاب ټول امت ته دی چې تاسو نه د يهوديان او عیسایان مختلف باندې درته کوي دي تاسو نه بالکل نه رضا کیږي کله به رضا کیږي چې تاسو یا دي ځان ته يهوديان کې او یا ځان سره عیسایان کې د دې د دین تابعداریو کې نبی به دي تاسو نه خوشاله شي او د دې د دین تابعداري دا صحیح نه و ځکه چې الله فرمایي نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته فرمایي چې تو فرمایا چې د الله خود له شوی لار عمده هدایت ته او د الله خود له شوی لار هغه دا چې عمل دی وشي په قران کریم باندې او ایمان دی وروړل شي په نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم باندې او بیا وی بالفرض اے محبوب صلی الله علیه وسلم خطاب ټول امت ته دی کتا سو بیام د يهوديانو یا د عیسایانو د خواهش تابعداري وکړه چې بس دی په خوشحالي کې دی خبره به اومنو نو د الله د عذاب نه بچکون کې بیا هیڅ کم تاسو د پاره نوي ولن ترضى او هرگز برازي نشي عنك دستانه اليهود يهوديان ولن نصارى او عیسایان حتى تتبع ملتهم ترسو پوری چې تابعداریونه کې د ملت د دوی یا حتى تتبع ترسو پوری چې تابعداریو کې ملتهم د دې د ملت نو بیا به دستانه راضي شي. قل ورته فرمای اے محبوب صلی الله علیه وسلم ان هدى الله بشکا هدایت د الله هو الهدى امدان غلار ده ولئن اتبعت او کچرتا تابعداري وکړه اهواهم د خواهشات د دي بعد الذي پس د هغه سنا جاءک چراغله د تا من العلم د علمنا مالک نبوي استاد پارا من الله د الله د گرفت نه بچکون کې یا د الله د عذاب نه بچکون کې من ولي سوک دوست ولا نصير او نه مددگار. الذين کسان آتیناهم الکتاب چې مونږ ورکړی دي ته کتاب یتلونه دی تلاوت کوي د دې کتاب حق تلاوته په حق د تلاوت کولو د دې اولئک دغه خلق یؤمنون به ایمان وروړون کی دي په دې باندې ومن یکفر به او څوک چې انکار کی په دې سره فاولئک هم الخاسرون نو دغه خلق تاوانیان دي. الله فرمایي کوم خلکو ته چې مون کتاب یعنی قران ورکړی دی اغه د دې تلاوت کوي حق تلاوته خود دې د تلاوت د حق د ادا کولو سره سره حق د تلاوت ادا کول سړي چې حروف د خپل مخارج نه ادا شي سره د صفات لازمه او عارضه هم دې ته تجوید ویل کیږي او دا د تلاوت حق دی په آرام آرام سره تلاوت لکه زه ما به کسانو ته ویم چې تاسو لړ شي یو دکاندار ته ودرېږي او ته چې کیلو بنډا راکې 2 کیلو مټر راکې کیلو را ټماټر راکې کیلو را پیاز راکې په مرچ کی راکې او نیم کیلو وګ راکې په ادرک راکې مې بس په خبره باندې پوي شي کنه خوشاله بشي کسب شي نو مې چې یو عام انسان ته تخپل خبره داسې په یو سانه شي ویلې نو څنګه دې پروژه کې چې وقاله الذين قانون امين ور ټیټ شور پسې دا ټول ګناه ده د قران مجید سره خندا کول دي ټوکې کول دي قصدن عمدن کدا الفاظ غلط ادا کیږي انسان به کفر ته وځي بجای د دې د ځکه خدا خلک وی کنه وشل کده تراوی چې په ګړس ګړس کوي نو خدا چې اته وکي دا کوم چې اهل حدیث دي اتره کاته کوي نو دی په یو کلی دلیل دام نسی تاسو شل کاته ګډ وټ کوي نو خدا چې اته وکي خو سم وکي نو زم چې شل کاته وکي سړی او پوره وکي خو په اهتمام سره وکي او هغه یو ځکه دغه کنه وی تراوی به ډېر وینو چا ورته وی چې را استاد دا تراوی تلګي په مزه مزه کینو سکسانی بل جمعه ته ولېګل چې ورشه الته کې څه چل دی هغه واپس را لته ځل د اور لګیدل هغه ډیر تیز لګیاو او زمونږ په دې علاقه کې یو جمعه ته الته کې خلک ډیر زی هغه په 19 منټه کې تراوی کوي شل کته مونږ په 19 منټه کې کوي 19 منټه کې انسان صرف رکوع او سجده لذي سپکی ویم نه چې صرف ادریږي بیا رکوع لذي بیا د رکوع نه واپس ادریږي بیا سجده لذي بیا د سجده نه کینی بیا سجده لذي بیا ادریږي او بیا ټیټ شي او بیا ودرېږي سمع الله لمن حمده پځه بیا سجده لړ شي بیا یو سجده وکي کینی بیا بل سجده وکي کینی بیا تحیات د کینی بیا سلام واړي او بیا دعا کوي او ودرېږي چې سبق مبق پکې نه ونه پدې باندې 19 منټه لګي او چې داسې زموږ په شان بوډای نه خوشل شلو نم ځات منټونه لګي ټیم لګي او ځوانان چې دي نه غیبه کې داسې 15 منټه بدایغي لګي په هر حال
د تراوی یا د قران مجید اهتمام داسې پکار دی یتلونه حق تلاوته چې د حق د تلاوت ادا شي او حق د تلاوت او ما تاسو ته آرام آرام سره په ترتیل سره یا په تدویر سره یا په حذر سره آرام آرام سره د درې اقسام دي د تلاوت داسې تلاوت پکار دی او حروف د خپل مخارجونه سره د صفاتونو صفات لازمه او عارضه سره ادا کول تحسین الحروف وتویل کیږي د سره دا ادایګي لازم نه. الله فرمایي چې هغه خلق الذين هغه کسان اتیناهم الکتابه چې مونږ ورکړي دي ته کتاب یتلونه دی تلاوت کوي حق تلاوته د حق د تلاوت د دې څنګه د دې د تلاوت د حق ته اولئک دغه خلق یؤمنون به ایمان وروړي په دې سره ومن یکفر به او څوک چې انکار کوي په دې قران سره فاولئک هم الخاسرون نو هم دغه خلق تاوانیان دي.